مقصد سورت مائدہ بیان دا آغا سلور مسائلو دے دا کمو تعلق تا مسئلی دا حلومت سر دے تحریمات اللہ تحریمات اللہ عباد نظر اللہ نظر عباد دیکھ دو جائز دی نبانے ادرم تحریمات اللہ نظر اللہ دا جائز دی ادو ناجائز دوے مسئلور مسئلہ تحریمات اللہ عباد و نظر عباد سورت لسو اسو کی تقسیم دے تردیدہ پوری عطی سے ویلی شیویلی اولا ایسا پیزدہ آتونا پائے کہ اپنی صدور مقصدی مسئلی بیانی دے دوی میں ایسا شپاگ آتونا ایک آیت نمبر گیارہ پوری پاگی کے بیان دے امور مسلحہ لی تصبر لی مبلغو درے میں ایسا آیت نمبر بارن تر 19 پوری وا پائے کی مثال بیان دا قدین دا آہد چچا دا اللہ کتاب ذکرو بیان نکن دا غیسا انجام بھئی ابا یہودیانی او چاچے دا اللہ کتاب زدنک لئی بسا انجامی ابا نصرانیانی صدورم ایسا دا آیت نمبر 20 نتر 26 پوری پائے کہ انجام بیان دا متکسری فی حکم اللہ چی جہاد نو کرے نیتی ہونا فی الارب شو پینزم ایسا 27-40 پوری پائے کہ جزا و ظالم نحن رحمہ ظالم سزا بیانو چی دا اللہ دا رحمت نا بند شوئے دے اپنی بانی واقع دا آدم بابا دو زامن راڑی یو ظلم کرو روی وجہ بل بچاو نوکر دا غر نغش وفات شا دیکھ اشارہ دارا چی تاس با دورا ظالمانو نجوڑا کرد قابل تی رورا وجدی مسلمانان او دورا سوس با نجوڑا کرد لکد حابیل چی بل دی مرتی ویشپاگم ایسا دا آیت نمبر 41-50 پوروا پائے کہ تسلی نبی علیہ السلام لہر مبالغ لا قبائح دا لی کتابو وم ایسا دا آیت نمبر 51 تر آیت نمبر 58 پوروا پائے کہ تحدید مومنان پا موالات دا لی کتابو آتم ایسا دا 69 نتر 66 پوروا اتا آیاتونا پدے کہ تحدید علماء سوتا او دیدہ نہم ایسا تر آیت نمبر 86 پور داشتل آیتو نا فدیکی نا فدیکی ترغیب فی تبلیغ ہے او داد کرکی چی تبلیغ با دسی شی کولی شی دویم تبلیغ با چاہتا کولی کی گا تبلیغ با سنگا لہجہ با سنگی زا اکثر ویما کہ اسرے تبلیغی جو جوڑی لغاری چیزے تبلیغی شما نو قرآن دے ہوئی کہ پورا قرآن او نو آئی وہاں نو چی دائیو صورت خو ہوئی کنا اب یاد آئیو شل آیتو نو خوچ خام آخا ہوئی چی تبلیغ رسی شی دے او تبلیغ بچا تا کے از سنگ بے کے نو یاو دائی تبلیغ با کے دا اللہ دے کتاب دویم تبلیغ بچا تا کے اول بولیام تا کے آدم علیان سر بسر کے پاغی بان بس سخت چی مسئل نہ بیانی لست مالا شیخی نہیں تا پیس دین کے نئی علیانو آو بیا چکے آمیان کم دا کئی ناروا کئی نو پائی بان دا کفر چی دا کفر دا تاسو سکوئی دا قبرو دا تجدے دا رنگی بل رامات کو دا کفر دے ابل تا نا دولے ویلہ دا ویلہ دا ٹھولکو دا شا دا ترقی دی انشاءاللہ دی کی بیوگو رہی یہو الرسولو او پیغمبر رسام بلغ موزی لیکن میرا بکر تبلیغ کا دعا کتاب سرا لگر شیطا طرفستانا بلغ دا امر سیغا دا بلغ دا امر سیغا دا اور دا وجوب دا پاری فرض دا پاری نبی رسام تلالاوی اید اللہ پیغمبر تبلیغ کا دعا کتاب سرا لگر شیطا طرفستانا تو تبلیغ بس شکر دا اللہ دا کتاب رنبے تبلیغی دمانگ دو امت نبی علیہ السلام تول پیغمبران تبلیغان دی تبلیغان دی او حد یو پیغمبر دا اللہ کتاب تبلیغ کرے یو پیغمبر پا دنیا کے سوگنشی خیلے چی اغبال کتاب بیان کردے یا اغبال کتاب یا دبل چا کتاب زن لے کتاب لکلے اغبال بیان کردے یا دبل پیغمبر کتاب لکلے شو اغبال بیان کردے یا دبل یو شیخ کتاب یا اغبال بیان نانا برگول کہ ہر پیغمبر دا اللہ کتاب پیانے
آخری پیغمبر تا اللہ بلغم او دما محبوب پیغمبر بلغم تبلیغ کا ما دا کتاب اندی لے کا چرالی گرشتا طرفستانا سورت ابراہیم اگر آیت نمبر 52 پار نمبر 13 آخری آیتون دی هادا بلاغ للناس دا قرآن کریم رسول خلقتا دا برسه دا با تبلیغ کے دا نجد دا استاد کتاب برسه دا شیخ کتاب برسه دا بلولا کتاب برسه هادا بلاغ للناس دا قرآن کریم رسول خلقتا دا برسه دا برسه اب یاد دی تبلیغ در علتون بیان شده بولی برسه دی لیون دیو که دا لام دا علت دی لیعلمو که لام دا علت دی لیذکر که دا لام دا علت دی ولیون درو بی تبلیغو که ولی دیر فارا چیو یا رولشی خلق پدی قرآن بانی پدی قرآن با خلق یا رولشی دانا جدا نبقیسی که یو دا تبلیغ دا اللہ دا کتاب تبلیغ یو سبب سره چی خلق اویریگی دا اللہ دا عذاب نویرو رشی دا اللہ بڑیو تا بیان شی چی خلق او پی جنی خدا پاک او بیاد آغی دا اللہ نویریگی زمان یو ملگر و ماتر دورم کرده امیر سے جوانده او سم اللہ دی خصاتی افغانستان تا تلی افغانیو شیخ سره پینزه درشتی که دو درست دوره کردوی انا آقا باوی وید اکثر خلق خدا همی خلق خدای نای پیجندلی ایم آتا چوالی نای پیدا تون خلق شد موضوع نکه ایم آجی موضوع هم که حجون هم که خدای خدا خدای پیجنگل در اللہ پی کتاب کردی بل سکشتی نا نوی بچی دامنگ نم مای شده ترا رو سر تزخیم ایم آتا چرا رو سر تزخیم وی سنگا وی ما آتا وی چه لست روپای غرف بڑی یو لست روپای پای روڑ بانو گردو اما با تلک سیر تجبی که لست منتا که آقا تر لست منتا آقا روپای چا پری خودی پا غدای نمو بوچی آخ دای خلق پیجندلی نو بیا با دیو سل روپو لوڑ دیو سپایی پا خبو که او گردو نو که آقا طور از چا اوچت که پا ولی آی سپایی پیجندلی چه کده اوچتو سپایی مینی چه صدارا که او خدای او که نی پیجنده چه خدای محاضر ناظر ده ماوینی از صدا برا کهی نو پردهش او چطه ای نو اگه پده نه پویگی که نه چه خدای موجود ده خدای نی پیجنده ده دکه نو خدای پیجنده کلو در لفت کتاب کرا نو ده وجه بیان کرا ولیون ضروبیه در لفت کتاب خلق توراتو ولیون ضروبیه ده فار چه او یه رولشی ده خلق پده قرآن مانده خدای ده قهر نو یا رولشی چه پردیش روچت کن نو انجام بدیسه شی که زنا دیو کرا اگر تیواز دای خوش داره انجام بدیسی که شراب دیوز کل پا پت دای که آنو چو یا رولشی خدای مامینی پوشه بی یا وجه آدویم ولی عالمو دی ارتو در لکی دفتر پارا ولی عالمو در پار چه پوشی خالق آنی لین ناس ناس یادی لیر علماء نوی چی علماء تا کتاب بیان که ناس آمو تا ولی علمو که لام ده لد ده لی علمو که زمیر چی کم ده دا خلق ده ولی علمو ده فرج پوشی دا خلق انما هو الام واحد چی بشک اللہ حجت روای او ده بید خوده ده کتاب نده پا مثلا ده اولویت سرسل نشی پوی ده ده قرآن نبغیر ده قرآن ده درس نبغیر یا سر ده اله پا مانا نشی پوی ده آنا نا دا اولویت دا مثال رت کو دیده شی بغیر دا اللہ کتاب نا دعا ولیت ذکر اولال باب او دے فار چی پن والی اقل والا اقل وال تے پن والی ادور تے بیان کی دارن یہ صورت آل عمران گوری تاسو آیت نمبر 138 هادا بیانو لیناس دا قرآن کریم بیانو لیفارخا لیناس خان
لین ناس لیل علمان وی لیل شبار سلوم ها دا دا قرآن کریم بیانون بیانو لی لین ناس دا فارد خلقو خلقو دا قرآن بیان که آل دا بلغ لوی بیانو وی پلان که با دا بیانو کی آنو دا نو کسی شور کی وی بیان با دا قرآن نکی ها دا دا قرآن کریم بیانو لی خلقو تا دا بیان که وهو دان او هدایت دی و موعظة للمتقین نصیحت دی دفار فرزگارانو چې چا کې تقوا وي غل نصیحت دی بیا دارنګې هذا بصار للناس سوزما انام وګورئ هذا بصار للناس دا قرآن کریم بصار للناس رنا گانی زدر دی آیت نمبر سورت جاسیہ ہا دا بسار للناس دا قرآن کریم رنا گانی دی زدر للناس دا فارد خلقو آیت نمبر 20 وَهُدَوْا رَحْمَتُ لِقَوْمِ يُوْقِنُونَ دار رنگ اڑا با دی روخانی شدی تکینی هذا بصار للناس دا قرآن کریم د زړه رڼاګانې دي د زړه سترګې دي د فار د خلکو اړه به روښانه شي د زړه سترګې به وشي یو بصر دی د بصر جمع ابصار دی د سر سترګو ته ابصار وایي یو بصیرت دی بصیرت د زړه سترګو ته وایي ادې جمع بصائر دی قرآن کریم د زړه بصیرت دی خانه اړه به روښانه شي تا ته به د حق د باطل تمیز کیږي بیا چې په لار دی بد سړی ته ګوري تا ته بدلی دا بدتی دی او کړه روغ دی تا ته به چشمی ملاو شي د قرآن کریم د قرآن کریم په چشمو چې ته ګوري تا ته پته لګي دا بدتی دی او کړه سم ولاده دی پروش دی او کړه پیغمبر وارث ته خام نو دلته ما یا یو رسول او د ما محبوب پیغمبر بلغ ما انزل لك من ربك تبلیغ کا دا کتاب وای دی تبلیغ نه مانی الله اکبر چې تبلیغ مانی نه مانی قران نه مانی قران وی تبلیغ وکا خود څه شو کا ستا پیغمبر او تبلیغ مانی کنه رومه تبلیغ څوک دی وای چې مولا الیاس سی وای الله اکبر رومه تبلیغ رسول الله صلی الله علیه وسلم دی نو دے بھائی روبے تبلیغ الیات رحمت اللہ علیہ ذکریا رحمت اللہ علیہ و انا دا خروج تو خلق دے روبے تبلیغ دے دی امت اس روبے تبلیغ ہو نوح علیہ السلام دے واش روبے تبلیغ چھ پرد منکر راغلے تبلیغی چا دوی چھ دے برد منکر گئی او بیان دا امر دا معروف پکھے دا تبلیغ دے روبے تبلیغ ہو نوح علیہ السلام دے اب یار بدے نور پیغمبران ابراہیم علیہ السلام دا تبلیغی ہو موسیٰ علیہ السلام تبلیغی ہو عیسیٰ علیہ السلام تبلیغی ہو دا ٹھول تبلیغان دی خود سے شئے بیان دا اللہ کتاب یو پیغمبرو خواہی چاہتا بل چاہ کتاب بیان کرے اب بیا پا پیغمبرانو کی آخری پیغمبر نبی علیہ السلام دے امت لنبالے تبلیغی دے بیا صحابہ اکرام دا دے امت تبلیغان دی تبلیغ وی نمانی تو پا تبلیغ پوئے گے دسش تبلیغ بکے هذا بلا ان يا رسول او پیغمبر صاحب بلغ ما دي لك من ربك مونږ په نامګه کړیو کله وی علما نه مري واته عالم مولا کې فرق کول شي عالم هغه دوی چې پیغمبر وارثي یو پیغمبر چې په الله په دین باندې پیسې غسي او ښه یو پیغمبر چې بل چې کتاب بیان کړل نو عالم هغه دی چې خدای کتاب بیان خپل پیسې په لیدو ته وی عالم ابولا آغا توی چه ده بل جیب ته خیالی موزم بی پیسی نا کئی چا بانی یو دمم بی پیسی نا چایی نکام بی پیسی نا کئی چا تیو تکم بی پیسی نا کئی جنازه چه ده مری جنازه آغا بی پیسی یو غریب فقیر بانی چه مری آغا بان دم با چه هم بی پیسی نا کئی ده توی مولا منگ آلمان منو خود منگ مولیان منو منگ مولیان تو علمانو دې به علما نه مني موږ د علماو د خپو خاورې یو واښه د دې عمر لوبدې عالم چې کوم یا نبی علیہ السلام عالم د الله کتاب بیانوم کې بیا ورپسې صاحب کرام او علما دي
هر علما ورثه الانبیاء نو علما او پیغمبران ورثانی نو کم پیغمبر چې قران نه بیانې یا بیانې په خو پیسي پیخدي دا د پیغمبر وارث نه دی خان واشه دا ټوکی شروع کړی دی دی اولیا نه منی دی خیراتونه نه منی او دی تبلیغ نه منی او دی علما نه منی الله اکبر دی ته بہتان وای یا ایو رسول او پیغمبر علیہ السلام بلغ ما انزل الیک من ربک تبلیغ قضا کتاب تر لګل شو تا تر ربستانا دا د نوی چې خپل خبره ورته ورته د رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل خبره بچای واشه د رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل خبره بچای لیکن خدا د نوی چې خپل خبره ورته نه د ما خبره ورته ولم تفعل او کتاو نکدا کار زما کتاب دی تبلیغ نکو عوامو تا فما بلغت رسالتو نو تا اون رسولا پیغمبر اخبلا تبیا پیغمبر نی نو اس چیو علم زان توی منگا علیمانو اتا خدای کتاب نو بین تا علم وان تا اگا اخبل علمیت پورا که ادورتو یاره وای خلق به مړ کړي والله یعاتمک من الناس الله به بچ کوي د خلکو د شر د خلکو نه الله به بچ کوي مخکې تیر شو کلما اوقدوا نارا للحرب آدم ورته مخکې یاد کړي 64 کې کلما اوقدوا نارا هر کله چې بلکې دا دل پروش اور للحرب پر د جنگ اطفا الله نو مر بکی اللہ دا اور اللہ با دے بچ کئی واللہ یا سے مکم الناس اور اللہ با دے بچ کئی دے خلق و دے شرنا تو قرآن بیانو بس ان اللہ لا دی القوم الكافرین یقین اللہ توفیق دو کئی قوم کافران تا دے ششی دے خپل کتاب اشارہ دیتا کتا سوک نکی دا مسلمان بنی چی مسلمانی با اللہ کتاب تا نکی نی اچھا علم دانتا ہو یا غبر دا اللہ کتاب نہ بیانی دا بس مسلمانی ان اللہ یقین اللہ توفیق دور کئی قوم کافر دا سیشی دا کتاب لکی ناس تو یا دا سیشی دا بیانو اللہ اللہ دا کتاب او دا تجل ای تبلیغ برسنگا کئی چھر خدا کتاب بیان کئی تو کئی نمانی آیا دا اللہ کتاب نہ بیانی ملاسب نو پا تو پیو کھا خام تو لے تھا بھی شہ نہیں قلی علی الکتاب وہ کتاب والو لستم علی شہ نہیں تھا تو پیس دین بانے حتی تو قیمت تورات تردے پورے چی جاری گی تھا تورات لرا چی سود تورات نہیں بیان کرے تو لست علی شہ لے تھا بھی شہ نہیں تو عالم نہیں تھا لست لے تھا بھی شہ نہیں والانجیل حتی تردے پورے جاری نکہ انجیل وہ عیسائیانو وہ فادرانو کتا دا خدای کتاب انجیل جاری نکہ نتاسو لستم علا شے وما اندر لے کمیرہ بکن آ کتاب شرح رکھر شرطا ستا وہ مولیانو دادی امت کچرتا دا خدای کتاب جاری نکہ بیان ہم نکہ نیاز آتا تو لیسا بشین ہم پی جانے دا لیتا بشین آغا مولاده که اگه انجیل مولاده که تورات ده که قرآن ده خود چه تورات نبیانه اگه لیتا بشین ده چه انجیل نبیانه اگه لیتا بشین ده او دارن که قرآن نبیانه اگه لیتا بشین ده ده تورات ده بیانه لمراد داره چه تورات که کم سیپت ده پیغمبر را اگه لیتا ده صلی اللہ علیہ وسلم چه آغا خلقو تا بیان که چه خلق راشی ایمان راری او انجیل دا بیانو اللہ دکھر تورا دا انجیل بیانو اللہ دا قرآن نباد خدای مانا دار جاری کو اللہ گئی چی اگی کم حکم لکنا داخلی پیغمبر باند ایمان دراؤ پا قرآن باند ایمان دراؤ نو کدام بیان نکن تاس لیتا بشینے او ما امام دلے کم میرا بگو پا دی که مسئلہ دا حیر حرمت تا نو مولا سب کد حیر حرمت مسئلہ بیان نکن تا لیتا بشینے دا تبلیغ دیکھام ولی از اون با مولیان شدی را دیتا تا بحار جوا و سور خوی بیانو کبی تا بحارو نشیخا ولی از اینا کسی را منو
خامخا کارا بکی پڑیر کدی دین پروشونا دیدی مداہینینونا ما آگا کتاب بیان دا کتاب چرا رکشتا طرفستانا سشیو بکی کارا کی تو غیان و کفر سرکشی و کفر بیا دی کندل تا گورا علی فتوه تی بیا گورا کل بای دا پنفیره کل بای دا علماء بیدتی که کل بای تبلیغ نمانی او کل بای دا گمراه شده کل بای دا مرتض شده کل بای دا معتزلی شده فتوه خدای ساسم دیری دی فتوه خدای بالله سکار دی دنگ یا ملگره دی یونس زهیر آده مخ کرده دا کل تا گوی نجیبین را نجیبین فرا منگا چه موزو کنم بیا که اینو خود مرگیم دست در غریبی منگا در کور نارو یا دایو خود خون کهی انا غم در آقل ما که نزا مالکا انا خیر ما که نو تیچر رکار و ما که نو بیا گپ لگوی دی مخ کرده که مولانا فل رحمان چر طرف پیو گیدرن که و دایشم آنه گپ لگو نی سمیمات ایش سنگا ما تویش سنگا پاڑیم سنگ دا ای ما تای پاڑی کو خدا خود جیتا تو علماء یه گرد تا شکم کار کوئی سور بد کار کوئی یو مومن تا دغوا یهودی وی بک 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 پخنده شو وی چه ما در یهودی کرده تا تو مسلمان کئی ما تاوستوی وی ما بات سوی لیو ما دک حال لکا چو سنگلینڈ که غطلا دی کرده لیکن دل تک دور نکی چه قرآن تکینه الانگی خده در قرآن علی ما کده آقا خده ندیم قرآن ویلوی نون با تا پوشوی پدی مسئله بانه چه در کپ و پتوکی ادبار کل قول قائل لده و کنه در آقا الزام لگه اون که در قول اعتبار ده در بار تاره و جدلان که کافر باز و کافری آقا نبا تا پوز نکی گی مسئله داره و سره ارتدادو کی نو آقا بدانه چی دو تا باشه آقا تا با تو علماء که نه تا نا قاضی با تا علماء که نه دریه دی نو دریه دی که با دا آقا نا تا پوز که دا آقا شکوک بلده که دریه دی بعد ما ٹھیک نشن بیا با واجب رو قتلی واشه دا دا غنا جاو سڑه پا بلده کپر او دا دا نبی اسلام پروان ده چی چاو سڑی بانه دا کپر پا تو کرا آقا که نو انده سڑه پخپل کافر شا ما گور تا با دریه چی مولی سیم آقا نا دا یهودی شوه تا یهودی شوه تخپل دان مسلمان کا چی تا مسلمان تا یهودی وین تا یهودی شوه او تخپل دان مسلمان کا آقا پرید آقا ساپ پتوه نکافر گیگی ساپ پتوه لڑ رالی منگ 2005 که تلو کمرات تا بلارا چی تلو نو لارا که او کل را دی پتراک نایی که منگ مولانا سی اوڑن بیچا کرا پل دنو خلق و تا پلارا که اولارو استقبال تخپل ملگری دیر زای پدای بانم پا شرنگل که و تا اولارو دی پل پا دقی که و تا اولارو پا دیر که و تا اولارو دا چې کوم دا ته بدون دلته به ته خلک ولاړو اطلاعګان شوي د روډونه به ډکو ډېر لوی یو پروګرام مدیدار غونه کوي پروګرام پوره دغه هم بوتله پلاین کوچ شفیق غانه یو پلاین کوچ نیوله او نه هغه بس وایي زه چې دي وایي نه وایم پلاین کوچ نه یې کوم پنځه شپاړس کسان تلو کومراټ ته نو موږ چې په تراک ته ورسېدو نو هلته کې هلکانو یو پکې وی چې جی زه د مولانا عمر صاحب دوی مولانا عمر صاحب دی راکه د شل قران شاګرد دی اډیر بډا دی نو تاسو یې دی لوړ کوالی کې لیدلې خو هغه وای چې راکه دی راته په دې دین زده راتلو نیم غزه بل خپل راغلو او د کټ نه شي پاتې دی ناغوي کې جردې راغو یو پینزو منټه راغ دی وینم ما په شل قران مینه ماته شي نو مولانا صاحب وته وی ویرو سو دا واسطه دی مونږ ته خلک انتظار کوي تلې نشي مثلا ادا غړ به ان شاء الله چای بس رسکو کو ډوډا ټیم ډوډا به تر مو ښه چای ټیم هغه ډیر خوشاله شي بس ټیک ده نو موږ تر هغه لاړل نو کوم راټ تا تل تا نو تل کې به موږ تقریر نو د مولا ته ما په کو تقریر وکړو نو خیر الته موږ درې دې تیرې دې چې واپس را دونو هغه لکان را تر نو موږ لاړو مولانا عمر صاحب څخه بوډا اورې زیات غیبو نو هغه خبرې کو ډیر لوی مو دغه وا مکتبه والا که لایبرری و دی دونگ دی مرکز پا نیمه بانه به لایبرری و تو رده که دیر خکول کتابونو پا که دی ناغوی بی آقا دا که دا ام ام ای حکومتو ناغوی چه دغر آقل و سراج الحق نیما والا شاوی نیگا پا لگو خبر مصرکو نیما تاوی چه مولانا سیبا یا تپوزوی ما چوک کنن
وی چې دمن په حکومت کې ا دې نورو د نشلیانو د پیپلیانو لکه دې ته خو دې مسلمانانو نه وایي خدا هم ډیر بې غیرت دی کدا نشلیان دی که مسلم لیګیان دی او که پیپلیان دی دا نه هر بې غیرت دی دې په کوپر په توې موږ بیا تر زم شروع تاسو به کتلی خو واسه نشلیان ټول ما دی وروه سره چې د باس کین دی وته تاسو کې غیرت دی شو ولی او استاد په بابا باندې خدای غبر خان بابا باندې خدای د کوپر په توا کړو شیخ القرآن رحمت الله علیه په هغه باندې چې هغه ته انګریزان وي چې په دغه کوپر په توګه زما څه کار دی انګریزان هغه د مسلمانانو حکومت په دې ملک کې غالبا چې قیم خان دور هغه وخت کې قیم خان خو د دشمنو څخه موږ خپله مسلم لیګیانو او شیخ خو په یو پاټی کې نو خو هغوی نه زه به اول هغه تپوس کوم که کوپر وي نو زه د مولیانو په شان خو نه یم چې زه بس هڅې په یو سړي ماته به حکومت وایي چې په د کوپر په توا وکړ بس کوپر په توا وکړم هغه غریب شیخ دی ډنډ ته غورځول په جیبي کې او ډېر په بد ډېر تقریبونه یخ جمع و ډنډ ته یې غورځوله اسخا ډنډ ته پوه چې او نور ورسره ډېر زیات هغه زه ویلم چې ډېر زیات ظلمونه ورسره کړو نو دی ورته وایي چې تاسو د غیرت نشته تاسو د پنج پیر خلاف کوئ ده سره په مسله کې اکثر چیړو کې دی ورته وایي تاسو په دې مسلې دې مسلې والا خوته تا د کوپر د ستاد بابا بچ کړی تا دغه ته پیغمبر وای تا د خپل بابا ته د پیغمبر د منځ سره په کویت کې او نشته لیو الله کله د حفیظ دی مزول هغه به وی وی ګوره ک پیغمبر نبی اسلام نو واد وی کنه نی هغه فرخان بابا ټیک پیغمبر مړو خدا دی وی خدا پاتې کده د مان راو سنو مولا هغه بچا سبا چې بچا دا به راو کوم ګرم غني خلک دی وی ګوره خبر واره اې دې نیغه نیغه خبر واره کچر وی نبی اسلام پوسیبل پیغمبر وې اندې پیغمبر دې او دې خو استاد پیغمبر دې هغه باندې دې دې کوپر په توګه دا دغه طرف ځای کې ایمان روح ځته کار کې ایمان نشه دا غي غلی شي واځه نو خیر په تو خدای ته خو لاس کی نو خیر ما ته دا غوي دا سره جهکه چې زمونږ د نورو حکومتونو کې څه فرق دی ما څه فرق ده ته ما وایي ما چې او ډېر غټ فرق دی یا ډېر خوشحاله دی به مونږ تعریف کوو دا پته نه چې پنج پیره چا تعریف خو نه کوي هغه حق وایي وی مثلا څنګه چې وی ما ورته چې نورو حکومتونو که نشنلیو که مسلم لیګو که پیپلیانو چې څوره دي نو هغې به بعضې کارونه د خدای نه خو یې نه یارېدل خو ما ته هم پته نه تا ته هم پته د خدای نه یارېدل که نه یا به چې او که نه خو دوره چې تاسو نه یارېدل استاد وجه به بعد بعد کارونه شو کولی وی ډیر چجا کښ چې او غیر منګه تا هغه خره استاد سره به ریدل نه بعد د پتوونه یا استاد او پتوونه نه غیب بعد کارونه نشو کولی او تاسو چې د خدای نه خدای ته ریګی د چا د پتوی نه ریګی نه نو استاد چې څه خوخه یې غکوي وی دا دارنګ ته زیو شو سر کټ سر کټ ما چې تاسو د خدای نه ریګی نه غی خدای نه نیرې بالکل مدا خو ټیک ده خو تاسو نه ریل کما څنګه ستاسو د بعد په تو نه شو بعد کار نه ویني شو کوله او تاسو خدای نه خو تاسو نه ری او د مخلوق نه بتا په تاسو څو په تو نه شو کوله وی چا وته بره وی د لاړ ما جواب ورشه وه نو دا د خدای کار دی اوس بر با په تو شروع شي چې تکل دا خبرو کې چې لستو مالا شه حتی تقیم و تورات و لجیل مولا تا مولا نه تا علم نه کتر تورات حکم جاری نه که دی انجیل جاری نه که او دی انجیل علم ها دان تا چوائے اگر دی قرآن علم دان تا اگر قرآن دی جاری نه که دی حیل غمات مسئله بیان نکڑا پکے نو لستو مالا شه نو بطا ترسچر که مولا نه سیبان پتوو تا بیان دان تین کار پشل قرآن پتوی کڑے وی پا شاولی اللہ په شایس مال شهید باندې سل پتوی شو دا د کافر دی او کتاب پنج پیر کشته دور کتاب دی غټ تقریبا دا 200 200 صفی بی او خچ چاپ شو کتاب د سل پتوی په شو د کوپر او چې سو سو علما په د سوج دا کافر دی او ما فتوا دا چې دی عوام ته قران خي او عوام چې ګمدنو په دې باندې علما او قدر کمی چې عوام قران زده کړي چه کافر دی واسه نوز بلد شیخ القرآن رحمت الله علیه با نیم دو کوپر پتوی کرد دیر دی افا نیری دا دا پتوانو دی چه امیان دو قرآن غینا کافر کافر کی گی
شوقران وی په ما ده نه کافر غوندي په قول باندې او کار شروع کړ حمله نن امیانو کې په زرګون خلک یې د قران بیان کوي که خدي دې کسړي دي ولا دې ده نه کثیر منو خامخا کار بکی په ډیر کې منو دې مداهنینو نه ما آگی دا چرالی رشو تا تدرب سانا سشی بخکاری که تغیانو کفرا سرکشی و کبر کفریات بوئی گا پتوی با لگئی و تا کافر یا تا دا دیا و مولا نمان علماء نا بیزتی کئی علماء بیزتی کئی من دا علماء جی بیزتی کئی اللہ زمان جب شدی کئی علماء را پیغمبر وارثی من خدای باری هون دا پیغمبر دا وارث بیزتی بکو اللہ دا آقا وخرا نولی اللہ لگه نمخ که من بڑا کی چه من دا علماء بیزتی کو خدا خو علماء ندی دې ځان ثابت کی چې دی عالم نه د چا ته قران خو یو کس دی خو مونته پیغمبره خو صحابت یې ټول په قران باندې مونږ شغل قران تعلیم وو مونږ د شغل قران استادان ته ملګر ته عالمان وو نور ته د سر مونږ عالمان وو نو فلا تعلق قوم دا تبلیغ دی ښا تبلیغ وداته کې دغه تبلیغ نه چې سر به کته کړي من چاہتا بہت نیچو تا تبلیغی فلا تا تلقا مل کافرین نما غم جنگی پا قوم کافران باندے کدہ اینا من رک دیشی اس دا بیاتا طریقہ تبلیغ دا چی گورا دی خلق ہوتا ہوا چی گر پتش نسبتون باندے کار رہی کدو آج دا مسلمان از با جانات تا دا آو دا پا دی جانات نشت لے تبا خپل عقیده ٹھیک کے خپل عمل بٹی کے ان الذين امنوا یقینا کتا چی مارا اور دے پخلی باندے دخلی مسلمانان دی والذین ادو اقتا یہودیان دی او صابین اقتا صابین دی توری پر دی وان نصر اقتا نصرانیان دی من انا یکونون ممن امن بالله چی شید اقتا چی مارا اور پر اللہ پر اپ عمل کرن دک کرے دک چی ایمان فا اللہ وی توحید ایمان لئی تیش پا خلی چی نجی دی مومن اما او دو مسلمان دوام چی اللہ تیونے که اقین مخلی نا چی دو ایمان پا تقادو بانی پوروی چی توحید بانی پویگی او دو شرک با رد بانی فی دکا رکا بیاور پسی او آخرت لعمل کئی دنیا نگٹی او درم عمل سالی بلتے بیان ایمان نفلا خوفن علیم نبیر پدی بارات لگو اختفار نبیر غمجی شیر سیتر شیو اخفزی یا من آمن منهم باللہ بلا من رسم کی رشی انہ لذین آمنو بشکا کسا چیمار اور پخلی باندے دخلی مسلمان دے والذین آدو آکسا چیہودیان شیوی دے والسابیون آکسا چیستوری پرست دے آکسا چنسرانیان دے من آمنا منهم باللہ دا سی بشی آچا چی مارا را دینا پا اللہ بانے عقید توحید شوا ولی عمل آخر پر ادرو سنے عمل آخرت لکی وعمل سالحا عمل یوکا نیک یعنی خلق دے مسئل و رسولا نو دخل و رنو فلا خبران دا ولی شو ولی دو ولی در جاو گورا فلا خبران لیم نبی رب دیوانے دا آخرت دفا آئندہ دفا را چی سبا خورم سبا کم ولم يحزنون انا ودي غم جي تيرشي وقت پته چې خلکو مالو ګټه موږ دا ته پار شو لقد اخذنا ميسا اوس تشجيع چې مسله بیان کوم مېرګه کله کوپر پر بیر باندې لګي عمرګه کله مړی عمرګه په دې مسله کې ډیر خلک مخکې مړ شوي دي ستا پیشرو پیغمبران حق پرست ډیر مړ شوي دي او ډیر تکذیب شو ډیر سره ظلمون شي نو کتا تر کیږي تبلیغ کې ودا شنده مقامات راضی خا لو قد اخذنا میثاق بنی اسرائیل فد اکثر اغسته و منغا وعده بنی اسرائیل نا پس باندې په مثال هیلو رومات باندې ورتل نه له رسولان ارا لګلو منغا ته پیغمبران بیان و تکرم نو کله ما جاء رسول هر کله چې راغی دی ته پیغمبر بما پاغ احکام لا تهوان کوم چې نه بخو خل دی جوړونو د هیل ورمت مساله به مولا صاحب ته بیان کړي چې په دین باندې غسل ناروا دی د یتیم مال خوراک ناروا دی نو فریقا کذبو کذب فریقا دا تکرار د لفر د استمرار یعنی همیشه دا کارو کذبو فریقا
فریقن مفعول فعل ماضوفا ادا رستو کذبو پی دلیل دے او دام ورپدی فریقن دا مفعول دے فعل ماضوفا نتقتل فریقن تقلو فریقن تقرار دے خام ای مطلب دا دے چا ہمیشہ دا کارو ہمیشہ بم دا کارو طول عمر دا کار کردے چی چا مطلب بیان کردے اولم در رجن کی دا دے زان نلگی آدے دا پنج پری دے دا لس پری اچھے بری نی منشہ بیان مرگ بند بسولا کردے نو گورا کتا لکی ستا تکذیب کئی مخفہ کی گا کتا وجد مخفہ کوش بے تشجیع دا تسلیم دا او ترغیف تبلیغ دا پکے فریقان کذبو دروجن کولا به اوڑالا دروجن کولا به اوڑالا او فریقا یقتلون او وجل به اوڑالا او وجل به اوڑالا وو سبا خواستیم چوٹی دا بیا سبا خواستیشتا که سبا بایی سبا که ده شونش دا دا خلاص کو دا ایسا با خلاص کو ما دا خود در در بیا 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 خان نکنی کنا وحدیبو ادائی چه پیغمبران در اجنم که یا بمرک نو دی بسرد یریدل نو چه کالا با پیعذاب رانا دی بایوائی دا خجا من خکارو کم وحدیبو اگمانو کدی اللہ تکون چه نبشی دا تکذیب پیغمبرانو او دا قتلو پیغمبر فتنتون سبب دا عذاب چی دی پوشی استثاد با عذاب رانا گئی فعامو راندشو دا حقنا وسمو او کانشو ویاسی ما عذاب مونگ جوڑ پا حقیو سمم تاب اللہ علیم بیا میرا با نکر اللہ پا دی بل پیغمبر میرا علیگا سمم آمو نو آگئی سرم دا قچالو که نو بیا براندشو دی او آسمو او کانوشو دا حقنا کسیرو من زیاد دینا واللہ بسیرو من ما عملون اللہ پورے پابانج دی یہ کئی دا بلا طریقہ تبلیغا لقد کفر الذین قالو فذکر کافران دیا کدان وی کافر بچاتا نو ہے کافر بچاتا نو ہے کافر دا با مسلمان نو ہے دا دی کار ہے نپرت مت پیلاو او محبت پیلاو یعنی کافر دا با کافر نو ہے کافر دا با سو ہے مسلمان چی کافر دا مسلمان نو ہے تخپل دا ایمان نخلاص شے لکه سم چه مسلمان تا کافر ویل کفر ده دار کافر تا مسلمان ویل کفر ده بار یاو خدا دیم این مذب ده وی تمام صحابہ کو کافر کہنے سے آدمی کافر نہیں ہوتا یہ میں نے اپنے مشایخ کی کتب میں دیکھا تو دیم مشایخ کتابوں نے بلشاہ نے قرآن بنی کنا اب حدیث نہیں کنا حدیث کی خدا دی چه اتڑے کافر نہ رہتا تا کافر ویل نکتا کافر شو او تمام صحابہ عام مسلمان نا یو خودی کتابو نا دی یو دمان کتاب جا قرآن دے اللہ کرنو خود منگ دا غر ہے بلدائی سباست خواہ دا غڑی رو خواہ انشاءاللہ فریو بیادا کر مولانا سبراغ ہے زمان بلدائی بیان دے اس پر زمان ایو رسولو او پیغمبر علیہ السلام بلیغ پدات مضمون کرائے لے جمعنی لیرت خراب کیا مولی سیب بلغا تبلیغ کا دعا کتاب دیکھ ہم آتے ہیں دا پورا باب خلاص کا دا پورا اسا خلاص کا چیاسی پورے بھائی بان یو گنٹا نور لگی دا مائزا لسو لبی خلاص کا انشاءاللہ اما نن دکھا بیا خو سباب مگ نشوئے لے سباب میں چوٹی بکو فاہم نا دبا سباب میں چوٹی انشاءاللہ سباب میں زکار مار کر دیسو کئی میدا بجلیاں مجلیاں ٹھیک کول دیوں یا رسول دکا بلر بیادن دو رسول کی سترانا انشاءاللہ دولس نیم باجی راشی بیادن ستر تاریخ بانے او ملگورتا موائے تیار کی خلق تیرانا کتاب دکی ایو رسولوں او پیغمبرتان بلغ ماندے لے کمیرا بک تبلیغ کا دا کتاب چرا لگل شد تا طرفستانا اے میرے محبوب پیغمبر بلغ پہنچاؤ تبلیغ کرو بلغ کا معنی تبلیغ کا معنی پہنچانا ہے پہنچانا کس چیز کا پہنچانا یعنی لغوی معنی تبلیغ کا کیا ہے پہنچانا اصطلاحی معنی تبلیغ کا کیا ہے اللہ کی کتاب کا پہنچانا تو جو لوگ کہتے ہیں ہم تبلیغ کرتے ہیں تو ان سے کہو تم کونسی کتاب پہنچا کہتے ہیں یہ بھی تو قرآن ہے
کہا ہو اس پر ذالک الکتاب رہے ہو، پھر کیوں نہیں لکھتے؟ اس پر اس میں بھی لکھو ذالک الکتاب لا رہے ہو فی، یہ لکھو اس کے اوپر تاکہ بھی کو ہم قرآن مان جائیں۔ ہمارے ساتھ کویت میں، خیر ایک واقعہ ٹھیک ہے بیان کر دیتا ہوں، ہمارے ساتھ ایک درزی تھا، درز تم نے لکھا اخباروں میں دیکھا ہوگا، درز قبائل، یہ فلسطین اور اس علاقے میں درز ہیں، ایشیوں کا ایک قسم ہے۔ فیض اس کا نام تھا، میرے سے بڑا تھا، ہمارے بڑے بھائی کیوں کا عمر تھا، اس کے والد کا، حفیظ کے والد کا، ہم بہت اچھا آدمی تھا لیکن تھا درز، اور نسوار کا شوقین تھا، جب کسی کو پٹھان کرتا مسلمان پختون پٹول دانا، خیر یہ عورت بس گپ منگ ٹریلی باؤں تو گپ بال نما ہوتا ہے مائتا مسکے بینا میں بولے پستا پیغمبر سلمان پارسی، سلمان پارسی نے منگا تموز ماپ دے منگ با دے حج ماپ دے منگ روجی ماپ دے اگر روجی کے بخر ڈٹ کر بے خوڑا خوراک کو وی منگ سا روجی ماپ دی منگ با دے ارس ماپ دی مادا والی وی دا سا سو پیغمبر چی کلا غزوہ خاندک کے دغش پریشان شدیر دیا تو چل والا نور تا چسو کما کافران پھر آدھا نظم پیغمبر تے ہوئی سلمان پارس دا چسو کنا قوات ہوئی چی چل دا تا خیمہ خو کرده ما پو ماتیان بانده رو احکام ماب که پی بس ماب بکرو بر بانده او زه خنده برا جی دا سر خر بچه ده خو مای ماروی چه دا کیسا خواه رو لگا انو وی واته چلی واته او خو چی خنده کو کنده چا بیرا نیمونگ بانده ماب کری ما تا قرآن منی ویدن کپل قرآن ده میں کب دے آنو ارے کا دردو خان درد درد بات الگ تین دن منٹ سبق ہو درد ان شاء اللہ اب بتا بزو کا الگ ہے ہاں ہاں بیا تھا سر جنگ کئی دوں نو خیر رواقع پہ کرا رہا ہوں دا لگا اگدا اگدا خلی رہا ہوں خیر انو وی مستاس ہو وی دن خپل دن جو جیب تیلات کن کتاب رواقع ستا نو پہ ایک سور فاتحہ ہوا او سور دی بقری سا آیتون ہو پکی آیت گورتی ہو پکی او خیر آیتون ہو سور دی آسین ہو پکی نور داشتن مطلب دا پنج سور دا دی چی بریلیان کن پنج سور دی دور ہو تقریبا جی پاکٹ بکو ادا سیو 150 160 200 150 200 پہ پورے بہو ویدا قرآن دے نو دے ماں کا قرآن دے دا بل قرآن جوڑ کرے دا کا درود دی دے ام دا قرآن جوڑ کرے فضل اعمال دا قرآن دے بھائی نو ما ہو دی کئی پہ کانچ دا لکھ کتاب دا رہے بھائی پی دا علم بچو خود دیو عالم کتاب دے ستا سو پنیز مانگو ہم زندہ ہے عالم کتاب بھائی گورے خدا خونا چھتا تبلیغ دا کا کتاب کے تبلیغ بدلتا دے کتاب کے پہنچاؤ وہ کتاب جو اتاری گئے تم کو تمہارے رب کی طرف سے ہیں، ولم تفعلوا اگر تم نے نہیں کیا، یہ کہ اللہ کتاب نہیں پہنچائی عام عوام کو، فما بلغت رسالتہ تو تم نے نہیں پہنچایا پیغمبری اپنی اللہ کی پیغمبری اپنا اللہ کی پیغمبری کو، واللہ یعلم، یعنی تو پیغمبر نہیں ہے تو جو عالم جو پیغمبر کا وارث خود کو کہلاتا ہو وہ اللہ کتاب نہیں پڑھاتا وہ عالم نہیں ہے، وہ پیغمبر کا وارث نہیں ہے، سمجھے؟ ان اللہ لا یهدی القوم الکافرین، بے شک اللہ توفیق نہیں دیتا قوم کافروں کو، ان اللہ واللہ یعلمک من الناس، اللہ بچائے گا تم کو لوگوں کے شر سے، کیونکہ قرآن میں تو لوگوں کے عقائد کو جو تحسنس کیا جاتا ہے، رد کیا جاتا ہے غلط فرقوں پر، تو موت کا خطرہ ہوتا ہے، تو یہ ایک تسلی ہے، تشجیع کے ڈرو نہیں، اللہ تم کو بچائے گا، تو اللہ کا صفائی ہے، اللہ کی کتاب کا نوکر ہے، اللہ تمہارا ذمہ وار تمہارے بچاؤ کا۔ قل اہل کتابی کے لیے کتاب والوں،
او مولویو لستم علی شے، نہیں ہو تم کسی بھی دین پر، یہاں تک کہ تم جاری کرو تورات کو، اور وہ انجیل والو تم نہیں ہو کسی دین پر یہاں تک کہ جاری کرو انجیل کو، وما علیکم ربک، اور وہ مولویو اس امت کی، نہیں ہو تم لستم علی شے، تم نہیں ہو کسی بھی دین پر، اگر تم یہاں تک کہ تم پہنچا وہ کتاب جو تاری گئی تم کو تمہارا کتاب سے، تم لے سا بھی شین مولوی ہو، لے سا بھی شین مولوی، تم علماء نہیں ہو. وَلَا عَزِيزَنَّ كَثِيرًا مِنْهُمْ، اور خامخواہ ظاہر کر دے گا بہتوں میں، ان منہم من ان مداہنین، میں جو اللہ کتاب کو نہیں پہنچاتے، ما وہ کتاب جو تاری گئے تم کو تمہارا کے سب طرف، کیا چیز ظاہر کرے گا؟ طغیان و کفر، سرکشی اور کفر. فَلَا تَعْتَلُ قَوْمِ الْكَافِرِينَ، پس غمگین ہو قوم منکرین پر. اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے زبان سے، اور وہ لوگ جو یہودی ہیں ہو گئے ہیں، اور وہ تحود والصابین، وہ جو وہ لوگ جو ستارہ فرس ہیں، والنصارى وہ لوگ جو نصرانی ہے، من آمن یکونون ممن، ہو جائیں ان سے جو ایمان لائے اللہ پر، یا من آمن منہم باللہ ایمان، وہ جو ایمان لائے ان میں سے اللہ پر اور قیامت کے دن پر، اور عمل کرنے ایک تو نہیں ہوگا خوب ان پر آنے والے وقت کے لئے، اور نہ ہوگا ہم گین ہوں گی گزرے گوئی وقت پر. لَقَدَ خَذَ اللَّهَ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِ اسرائیل، یقین لیا تھا ہم نے وعدہ بنی اسرائیل سے، اور بھیجے کس چیز پر؟ ہل عروت کے مسئلے کے بیان پر اور سیکھنے پر. وَرْسَلْنَا إِلَيْهِمْ رُسُلَانَا، اور بھیجے تھے ہم نے ان کو پیغمبر. کلما جب کبھی آ جاتا ان کو رسول ایک پیغمبر، بما اس ان احکام کی بیان پر، لا تاون پتکم، جو پسند نہیں کرتے تھے ان کی دل، ہلور کا مسئلہ، لا تشروع بیاتی سمن قلیلہ، یہ بیان کرتے فریقان قذبو، تو جھٹلاتے تھے گروہ کو، جھٹلاتے گروہ کو، اور قتل کرتے تھے گروہ کو، اور قتل کرتے گروہ کو، وحسبو، اور گمان کرتی لوگ اللہ تکونا کہ نہیں ہوگا یہ تکذیب پیغمبروں کا. اللہ تکونا، تکونا کا اسم جو ہے یہ تکذیب اور یہ قتل، اور گمان کرتی تھی یہ لوگ جو پیغمبروں کے قاتل تھے اور جو مکذب تھے، وہ گمان کرتے تھے لوگ اللہ تکونا کہ نہیں ہوگا یہ پیغمبروں کا قتل کرنا، ان کو جھٹلانا، فتنہ تو سبب عذاب کا، یہ کہتے تھے دل میں کہ ہم نے کوئی گناہ نہیں کی. فارمو علی رضی اللہ کو قتل کیا، اس میں ثواب جانا، آج بھی ہمارے ساتھیوں کو قتل کرنا ہی ثواب جانتے، تو ہیت بیان کرنے والوں کو قتل کرنا. مولانا خان باچا رحمت اللہ علیہ تنگی والا، اس کو اذان کی اوپر اشہد اللہ الہ الا اللہ پر پیچھے سے گولی مار کر شہید کیا گیا تھا 1981 ایسے کوئی وقت تھا. یہ مولانا زاہد کا نانا، اس کو ثواب سمجھ کر قتل کیا تھا، سمجھ گئے. پامو، تو اندھے ہو گئے حق سے اور بہر ہو گئے حق سے، سمتاب اللہ علیہم، پھر میرا بانی کی اللہ نے ان پر ایک اور پیغام، ان کو ایک اور چانس دیا، سمامو، پھر اندھے ہو گئے اللہ کی کتاب سے، اور سمو، اور گونگے ہو گئے اللہ کی کتاب کے بیان سے، بہت سے ان میں سے، واللہ وسلم میں عملون، اللہ دیکھنے والے اس پر جو ہی کرتے ہیں.